اسلامي نړۍ د فلسطین په ملاتړ راپورته شوه. ملا یعقوب د فلسطین په ملاتړ لاریون کې ګډون وکړ. د فلسطین په ملاتړ لاریونونه د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې د فلسطین په ملاتړ لاریونونه وشول. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي، خلک ولې غوسه شوي، او اسرائیلو ته د نړۍ مسلمانانو کوم اخطار ورکړی، دا ټول مهم جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ. او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو. السلام علیکم. له فلسطینیانو سره د همغږۍ او خواخوږۍ په موخه زرګونه کسانو د نړۍ په ګوټ ګوټ کې لاریونونه وکړل. د افغانستان په ګډون د امریکا په نیویارک او میامی ایالتونو، جرمني، اسپانیا، یونان، لبنان، یمن او ډنمارک هیوادونو کې زرګونه کسان تیره ورځ د جمعې له لمانځه وروسته واټونو ته راووتل او پر فلسطینیانو یې د اسرائیل برید وغنده. لاریون کوونکي د اسرائیل برید ستر جنایت ګڼي او له دغه هیواده غواړي چې پر غزې تړانګې خپل بریدونه بند کړي. دغه لاریونونه په داسې حال کې کیږي چې د غزې او اسرائیل ترمنځ له هوایي بریدونو د اوو ورځو په تیرېدو سره اسرائیلي پوځیانو لومړنیز مکني عملیات هم پر غزې پیل کړي دي. د اسرائیل پوځ ویلي چې د جمعې په ورځ د غزې تړانګې په سرحدونو کې د دوی پیاده عسکرو او ټانکونو بریدونه پیل کړل. د غزې یو شمېر اوسیدونکي د جمعې په ورځ د اسرائیل د برید له امله له خپلو کورونو وتښتېدل، ځکه چې د اسرائیل پوځ د غزې د شمالي تړانګې تر یو میلیونه ډیرو اوسیدونکو ته په څلېرویشت ساعتونو کې د غزې د تړانګې د پرېښودو امر کړی دی. اخوا ملګرو ملتونو د دغه امر پلي کېدل ناشونی بللي. حماس بیا تر دې مخکې د دغې سیمې د اوسیدونکو غوښتي وو چې د اسرائیل پوځ خبرداری ته پاملرنه ونه کړي. په ورته وخت کې اسرائیل د خپلو بریدونو پر دوام تر هغه وخته ټینګار کوي چې حماس ډلې په بشپړه توګه له منځه نه وي وړي. امریکا له اسرائیل څخه د ملاتړ په څرګندولو سره ټینګار کوي چې له دغه هیواد سره د هر راز مرستو لپاره چمتو ده. د غزې له کلابندۍ سره فلسطینیان د اوبو، برېښنا او له روغتیایي اسانتیاو بې برخې او له سختو ستونزو سره مخامخ شوي دي.